نکیگی آشنا گزارا گرانا دا نکیگی آشنا گزارا گرانا دا تاسر زمان گزارا گرانا دا تو لکا شیدو لکا پیروی اوز لکا مولا گزارا گرانا دا لکا شیدو لکا پیروی زلک مولا گزارا گرانا دا ستا دزنی دشین خال هم مزالارا ستا دزنی دشین خال هم مزالارا دسپرلی او نوی کال هم مزالارا او ماویل غلب دراستی میدان تا کشلی خوزمون دا سارنوار هم مزالارا شین خال هم مزلالا دسپرلی او نوی کال هم وشلی خوزمون دسارنوال هم مزلالا اوی زمون پا مخ کی دی خبر بی غیرت اوگرا او بیاد خندارا تا لڑی را خجالت اوگرا لکا کی تو کی جنبی تو سو پرنگو ہی لکا کتو کی چڑنبے تو سوپ پرنگو ہی دا سی رکیب را تا پنوی آرائی لتا اکڑا پختانا دا بٹنی کپ دعا دیر شو دا خپل زان دا دخمنی پا دام کی گیر شو اچ غلیم تای میدان پری خینو دا پیسو لپار ہر چنا ور تیر شو دو دخمن سترگو کی طول اغزی اغزی شل او پستونی کی زہر شل گنڈیر شل دو تاریخ پا حافظہ کی چنگ راغلل دو تاریخ لحافظین چنگ حیر شل غٹ سڑی وارا وارا شی پختو پری دی چھ پخیٹا لگ مارا شی پختو پری دی زنی زنی پزوانے کی پختو پالی بچوروس تا لگ زارا شی پختو پری دی پختانه با پا جنت که پختو وای اسی نه چی لار شی مده شی پختو پریدی پختانه لکا لمبه لکا سکروتا پختانه خو چی ساره شی پختو پریدی تش پخلو بانده پختو ده پختو نشتا اوس خبره ده پیسو ده پختو نشتا پا دی وقت که چی پختو کوی ملگرو خونه رنگ ده هغو ده پختو نشتا دا پختون تحزیب لخاور سرخاوری پختونوالا پسلگو دا پختونشتا یوی خواتا تنی تور پنجابی دا او بلی خواتا تری پارسو دا پختونشتا تش اخلو باندی پختو گرو تی وقتی چی پختو گوی ملگرو خون رنگ دا اغو دا پختونشتا دا پختون تحزیب لخاور سرخاوری پختونوالا پسلگو دا پختو نشتا یوی خواتا تنی تور پنجابی دا او بلی خواتا تری پارسو دا پختو نشتا اوس دا طول و خلق دا غا پالیسی دا اری خواتا خورشوی انگلیسی دا چه دا ننگ پگڑی انگریز تا ور پسر کری پلا واغون دی پتلون دیموکراسی دا انگلیسی دا آره خواتا خورشوی انگلیسی دا چه دننگ پگڑی انگریز تا ور پس ملتا و دی ولشی ارچا بین شروع کردی جاسوسی دا دوی پا دنگو دنگو خکلو باندی ویاری پا درنو درنو خاغلو باندی ویاری پختانه یوازی تللو باندی ویاری جواندی چکوی پا چلو باندی ویاری دو گلونو پا سیزلو باندی ویاری پختانه دو خاموشه پا شور پویگی پختانه چی پا کنزلو باندی ویاری پا نرهی دو زورورو خلکو راج ده پا سریخه دو خنزیر دو بچی تاج ده دی نرهی که نور دو هر سری مزیدی بس یوازی خوار پختون ده چی محتاج ده پختانو که داس خلق پیدا شوی چی دلور نومی تلسی دزوی بجاج ده
پنړی د زورور خلکو راج دی په سړی خې د خنجر د بچی تاج دی دی نړی کې نور د هر سړی مزید دی بس یوازې خوار پښتون دی چې محتاج دی پښتنو کې داسې خلک پیدا شوي چې د لور نومې تلسی د زوی بجاج دی دوی د یو شي او په یو ټغر دی کینی باور وکړئ چې همدغه یې علاج دی جنگ د نن او د سبا که د پرون دی وژل شوی دواړو خواو ته پښتون دی وژل شوی دواړو خواو ته پښتون دی دا یو زیری د سپېڅلي سباوون دی چې پښتو مې هم خندا هم مې ژوندون دی د پښتون د بدبختۍ له درده ژاړي دا چې سر د ځواب ایښی په زنګون دی سوله نشته سوله ډېره موده ورکه په سیاسي خولو کې درانه زړونو کې سپکه نوم یې شته دی خلک ځکه له یو بل نه نه ډارېږي مینه نشته دی خوره ده دلته کرکه نوم یې شته دی خو لیدلې مو لانه ده سوله شوله د ونکا مرغه بڼکه اوس هم هره ورځ بمونه راورېږي په سرونو مو ګرځېږي الوتکه لرې تللې د هجران له تورو غرونو نه پنا ده نن سبا د سولې هسې اوازې دي د دې کلو او ښارونو نه پنا ده تکو سپینو سهارونو نه پنا ده له رنګینو ماښامونو نه پنا ده دا د سولې هسې چغې پورته کېږي دا پردي بچي به ټول پکې قتلېږي په نړۍ کې یو څو لوی داړه ماران دي چې اغزونه یې اخبارونو کې چاپېږي د دوی خپلو کې د ګټو په سر جنگ دی که دنیا پرې آبادېږي که ورانېږي دا جنګونه ټول د سولې دښمنان دي د ښکلا د ورکولو قاتلان دي د نړۍ څاجبه حکمرانان دي ماشومان په بېلابېله لار روان دي لکه سپو غوندې یو بل سره جنګېږي د دوی وینو کې ګډ شوي شیطانان دي خبره نه دي محلونو کې اوسېږي چې کوم ځای لوږې وهلې یتیمان دي اوس په ټوله ښایسته نړۍ کې جنګ دی لاس د هر سړي په وینو باندې رنګ دی دنیا ټوله پریشاني سرګردانی ده نن هر انسان نن سبا خپل خپل کار کې تنګ دی خو دا جنګ چې د پیسو دی نه د ننګ دی نو دا شکل یې بېمالګې دی بدرنګ دی د دې جنگ له سوري تختو زورورو دا وطن به درته پرېږدو یلغرګرو تاسو خپل منځ کې په خپلو کې په جنګ وئ مونږ د دې جنگ له سوري تختو زورورو دا وطن به درته پرېږدو یرغلګرو مونږ به بل چېرته د سولې کور ته لاړ شو تاسو خپلو کې جنګېږئ ښکرورو خو کلي نه کېږي کلی نه کېږي په زور کلی ورانېږي په جنګونو باندې نور کلی ورانېږي د وطن د خلکو بیا خاورې په سر دي شپه او ورځې نور په لور کلی ورانېږي د پیسو والا ماڼۍ ودانوی شي خو د خوارو خلکو کور کلی ورانېږي کاش د سولې پرېښته کوتره راشي دا خواره واره قومونه راپخلا شي جنکۍ ګودر کې شرنګ بنګړو ته ورکي څڼور زلمي اتڼ ته په ګډا شي مینه د نفرت ټغر له ټول کلي نه ټول شي مینه مینه ورورولي منځ کې پیدا شي خو داسې نه لکه د نن دیموکراسي چې هره لویه ناروا پکې روا شي